کونړ ولایت په ځنلودلو واحد ویچې چې چوارشنبې ورځی څخه را پدیښه د کونړ ولایت په 2 ولسوالیو شيګل او دغه دامکې یو سل او اتسلو افتوغندي راپیوتې وي مورې ویې په دیبلونو کې څلور ماشومان وژل شوي او شپکته نټپین شوي دي د نوري په خبره چې دغه توغندي او د لګیدو له عمله یو شمېزه کورونه ویجار شوي د ورځو پولیسیان کې د دې ورن د کرخه د اغه خوانه مرمرای راځي او موږ کوو سوالیو کې لګيږي چې د دې جملې نه د شیګل پولیسي شولتندره د دانګامو سوالې کې هم چې متاسفه نه تر د ورځو پولیسي د دې جملې ورځ د تقریبا د یو ساعت صبح مرمرای غلیږي چې په کې څلور ماشومان مړ شوی دي او شپږ کس زخمیان دي یو تعداد کورونه مونږ راشي یو څو مالونه هم د منځته لیدي د یا دول ورده د مرغومي پمیښ کې څو ځله د ننګرهار ولایت د ګوشتي پولیسو لکه د پاکستاني ځواکونو لورې هوايي او زمکني بریډونه ترسر شو چې په پایله کې یو تن ولسی وګړې وژ شو او د سرحدي پولیسو دوه سرتیر پکې ټپیان شو زه شاپور بختیار مو تاسو ته توضيخي خبري خپرونه لیدونکو است په سره پروانه کې را سره مېلمانه دي د ائتلاف تغيير او امید غړې مولانا فرید د ولسی چېګه په خوانه غړې ډاکټر فاروق میړنې لیکوالو ژورنالیسټ قسمت قاني او پوليسي ځکه کې د کونړ د خلکو استاد صالح محمد صالح ټول ستړم شي بس بخیر اغله هايسب تاسو به د ووالي صاحب خبر لیدلی چې وي تقریبا په دري ورځو کې دوه ورځو کې یو صلاته تلويخت راکټ یا مزایل د پاکستان خاور نه په کونړ باندې توغول شي چې څلور ماشومان پکې وجلشي او شپکته نوټه پیاندي تاسو معلومات ترستی معلومات په دې اړه بندس دي بسم الله الرحمن الرحيم زه د واري صاحب خبره ته یدم او زه باید دا وری اضافه کوم چې نه دا یوازې چې درې ورځې کیږي دا خاص کوڼول ول سوالي چې د شونکلې دره دا انده تقریبا یو مېش نمخ کې دا د ټوپونه د معاملګر د خوانه راتلدو اته ما چې پورند شونکلې د خلکو سره تماسونی او دا غي خبره دا وه چې یو مېش مخ کې تقریبا مونږ د شونکلې ټورز فنګري تلو والسيپتا واغه ته مدا جړه پریاد وکړو چې د خوانه د ټوپونه رازیو مونږ د غټ مشکل سره اخته اته پوخاس کولر کې یو لیوای سره د کاندک پروت چا غي سره ملاقات شوی د سپنګیرو خو هغه د خبره پوغ نه ونی وله او د دې لپاره د حل لار نه وله ټوله چې په دې اخر کې تاسو خبرې سيد بيغا پورې چې د ساره پورې چې د کورنره وطن او سم ماغه شان ته توپونه دوام لري دا په دوو استقامتو کې توپونه راځي یو د خاص کولر د شونکلې دره ناراضي چې خوا محمدګټ دی وسره او بل ده شغل ورسواله ده چې د شولتند راوتوي چې د دا شولتند رین کمانډان د اسمار نه چې ما به معلومات واسته اته ده چې خلکو دغه خونه کړي او کلزنانو مشمون پي پدره روان دي د شغل ورسواله ته وسداواته خلک د غټ مشکل سره اخته دي د او شپه ورځ په ټوپونم دي روان دي خو سپور از مونږ ده د ولادت د خوانه کوم اک خپل عمل نزه نه خبر شو بله تاسو ویل چې قومي مشرانو یا سپینګیرو لاړ والي سره خبرې کړي دی یاد ده سره د پولیسو کوم کنډکټ دغه سره خبرې کړي هم هميشه محلي مقامات ویل دي یا چارواک ویل دي چې دوی صلاحيت نه لري ترڅو چې پاس نور ته قمنده ونی شي اک خپل عمل وخی کونه کړي تاسو د کونړ د خلکو استاد چې پولیسي ځګه کې هستي ولسمشر ته وزیر داخلي ته یا وزیر دفاع ته لاړ یست د خبرو مر سره کړه چې کونړ کې دغه وضعیت ده وګوره مونږه په داغه خبره داغه چروا کې ځان نخلاص <سؤال> سي دا مستقيم من والد رژيم خولنمند ده کومندان نمند وزیر داخله نمند ده دا دغه مسولیت ده او د دې د فارالت وظیفه اجرا کوي چې د خلکو د اولس د فاوکي <applause> اما هغه ل سالي ګورې والی وای په خپل مارکه کې چې دغه سي وضعیت ده په مرکز کې چا ورکه بي خبري خو موږ ته خبر نيو والی بڅوک دې زما چې والی والی همیشه د فارا راپور دلته ورکه والی خو بده چانه مایندهغه په خپل ریجن کور طرف فورور ورک ورګنه معلومات راپور ورک کی کومندان دا راپور مستشف حکومت شوان د شکمانیا چې راپور نور کول کیږي او حکومت اقدام نه کوي زبادي کوي چې ترڅو پوره چې حقیقتونه ویل شي دغه شنه مشکل سره زموږ لسم مخامخ په کار ده چې و څه پوره دایو مې مخکي Uh, زده ډاکټر دوه لط دخلنه چې بيګا ما سره تماس نیول دی دا او نومیم زیاده ورغړم چې اغه په خپل خپل ماتول چې ومه مش مخک چې هغه خپل تلپات نو ورکه مونږه ولس راکېناست دي او دا جړه پریادم کړل زم چې و صف پر د کڼل چې دا د کم د تشریفاتي راپور نه راضي دا څه نه ورکه په کار د حقیقت ویل شي چې ورو غلتزمون ولایت کې مشکل له پاکستان او مصر مونږ مشکل له ردا دا راپورونه باندې دابې مسولیت د مرکزی دولت د چ په د اجرات نه لیکل ز رازم د خپل زم مسولیت په اندازه د 5 شمبه پر د شورا مرسر مونږ د کڼو وکیل سیابانو مش نو اوا ته د کُنل سپنګيري چې موږ و سره ناستالرلله د پنځم ګ پورې زو دغه مسله موږه تل متراکل چې د پاکستان دغه شانت تو پون رازیو دي شګل ول وسوالې د شورتن په علاقه کې خلک دغه مشکل سره تخت کړل نو دغه زمو مسولیت چې موږ دلته د شورا نه ته خو ځواب څه هغه ځان سره ادا شو چې موږ په دې مشوره کوو یو څه مسایل د نړۍ دولت وسوالیو په هغه مسله متراکل چې د امریکایان د خوانه ولس په عذاب او په تکلیف او بل هم د پاکستان د حکومت چې دا کم تو پونه دغه دوه سوالوي ترازيد دغه دغه باس سره مونږ غي سره متره ک نور زمونږ لاس کې څه دي چې نورو مونږ کوم د شوراي عملت نه نور غټه مرجه دل تنيشته چې مونږ غي تا आवाज ورسومږه د आवाज رسول له من نکوم هغه لمیډنه څه فکر کوي چې ولي حکومت په دې برخه کې جدي اقدام نه کوي بسم الله الرحمن الرحیم ا ستاسو نه مننه کوم چې زموږ هم دغه سي او دلتشه باسته دعوت کړم خو په دې افسوس کوم چې د دې دستي د چغو نبا وجود هم داغه مسایل راهمت کیږي نو دا ده چې مطلق هغه اعتماد منځځي زه تاسو عرض کوم دا د اوس خبرونو د موږ امهشا ویلې دي او دا ډېر سپین ځدې ښکاله د افغانستان ټول روشن فکران په دې یقین دي چې په پاکستان کې دوه حکومت دي یو نظامی حکومت ته نظامیانو په اړه دی او په کې سیاسي حکومت سره دی پدغه وخت کې تاسو <applause> ګورئ امې شه د پاره د پاکستان निजामیان کله چې د پاکستان او, پا او د پا افغانستان حکومتونو سره نزدیکیږي او د وسره تعهدات کوي هغه کوي निजामیان پمند کوي د دغه سيوال حالت او دغه زمينه ساده کوي چې هغه اعتماد د فیصلې چې هغه به تر منځ لا وي ما فکر نه کوي هغه لمیږي چې دا د لپاره د پرووسا کې افغانستان سره निजामیان هم شریک دي د سولې کوم ګډ کمیټه د افغانستان او پاکستان ترمنځ جوړ شوې ده چې په پاکستان کې تیرونه افتتاش و ولسمه شریک ځای هم هلتګډون ترلو دي پدې کې می سن کې د استخبارات او مشر شجاع پاشا او د پاوز لوی درستی څخه ینه غډون لري دستا غواړې یو غډون ته یو انګیزه ده د فرقې ای رضا غډون خو د پی خبری جمهور بورته وی د ملک جمهور د استاپه آیت کې شامل وي ول دا د دې معنی نه لري چې دا د پروچم لاړ کې یاو دویم غواړې ما م کوي چې دلتا یوازې داګه ار وخت د پارتاسي کو غوري دا قانونه پوښام شي وی تاسو وګورئ دا وس پرونه بل پرونه د پاکستان او د افغانستان وزيري داخله او دواړو ولې چې یو مشترکه عملیاتي قوه به جوړي د سرحدونو په کې څترڅو پورې مخالفین درو نه وړي یو بدلته لکه اجتهادي تر استدلال چې مخالفین نه خپل باندې دازي کوي کنه ته په کې چې دا یو سولې پندوسو سولې شپې ته کاڅه او هغه مرمای چې فرکیږي دا فتنه په دوه روزو کې چې وي دي خلک به کور شوي دي خلک واجل شوي دي تاسو لا څه د نورو ملکونو یو کستا سو وژنې په خپل کلم پریوي دا هغه ټوګره دا امریکایان چې راوان دي تر ټولو د نړۍ ور باندې تاباکره لا پیاو باغای وغلاسم د سپټمبر کې ترڅو که څه یا په څو زړه کسان وویل شي ویل لاته څو غمم په دغه لاسو کولو کې یوول وس کولو کې څومره افغانانو ورشل څن د پختنشت د افغانانو وینې دزمره مفتدا زه په ډېر ډېر افسوس کوم چې د افغانېستان حکومت وغلی څورمن نه کی نه وزارت خارجه نه سفیر هیڅ خبرې دا ډیره د افسوس خبره ده بی خبري بزوی آخر به شي یو که څه پاتې ودلته د پوخار د زاهر شادو واخنا و چې هغه وخت چې د پاکستان او د افغانستان اړیکې خراب مرهم داود خان هغه ویل چې د رازم بو ویل د پاکستان د تیاری رغلي وی د خوست نو ورته خبر شوی چې سبا تیاری رغلي څنګه چلکو مکتوبي هغه راولې وی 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 چې جواب مشبعد ورته مکتوب رسیدل او چې تعقیب کوي چې لا څه کوي ا کوم خبره کری وه چې تیارې راو وخت د پاکستان و سه پوری د افغانستان حکومت بی خبري خي یو یو توغنده نه دی دوه نه دی د ګورې د کنر وای چې دا خبره کری خو هغه په مسولیت کری کنده قوی پروپاګندا هغه میډیا ته خبر نه دی هغه چې وی چې سلطات ته اړ یو سولې 500 توغندي فرشي به په اماره سات د افغانستان حکومت یو خپل <سؤال> عمل خو د لوي سفیر یې ځار کړی و خپل آیت لیگلې واخ خپل وزیر دفاع لیگلې واخ خپل یو اقدام وکړ او یلامې صدر کړو یو شش ته جېبه خبره درځو فکر کوم دا ډیره د افخوز خبره زره یو خبره زره بلې خانه دا تاسو ګورې په دې نه زه پوه کې خارجي قواې په وټول شروع کیږي زه او دا هم چې دا د بند د توافقاتو په کې خو یو خبره زما د ارضی تمامیت مثلا مطرح و کړه وڅ خو هغه ته تاسو ورنځي امالانه لاغو تین دي په مونږه شور وکړي په دغه کې چوب کې ناستل او خاموش کې ناستل دا زما فکر کوم دا ډیره د افسوس خبره ده او باید د افغانستان حکومت یو جدي اګه وکړي او د افغانستان حکومت نکې زموږه پخدا دا په افغانستان غولس راځي کیږي او دا کار ته درمه کوم ډاکټر سه ان شاء الله به تګرم خاغله قاني پاکستان د افغانستان په حکومت او نظام کې ډیر زیات نفوذ لري نفوذ نه برخه مندي چې دلته خپل عمل نه خو دل کیږي او که پاکستان ډیر قوی هوا ده افغانستان ته داريږي چې خپل عمل نه خي زه فکر کوم چې د پاکستان دومره قوی هوا ده چې په افغانستان کې د تل په دغه ځل کې د قدرت لاغز خستر ګو کوي یا دا دات چې د دا افغانستان په داخل په نظام کې لابي لري خلق لري او اري دمر ريشندلای د افغانستان حکومت اسلامي باندې کې داسې بنډه دلیل بیا په څه کې چې چوپتیا سوال خپل وکړه معطول شيخ ولي کنځه دا چوپتا یوه جرمانه چوپتا بوله دا له و جرم ډکه چوپتا ده فاميلي حريم باندې د یار غلط وړاندې په تفاوت حالت او د حکومتونو کارني حکومتونو آن فنن د خپل ارزې تماملات د خپل ولس د خپل خلکو د پازات لپاره ځای پر ځای اقدام کوي یو پلغه مسایل کی باید آن فنن اقدامات ترسره شي وي دا چې د افغانستان د حکومت امنیتی مقامت دفاعی مقامت د سرحث ساتلو قواې تر اوسه پوری خاموش دي ځکه خاموشي ته یو مجرمانه خاموشي وي او بل په لاره د ډاکټر سې اول د پاکستان حکومت هیڅ کله هم زو ټول چې راکېګم Uh, دا سیو افغانستان نشيغه ملایشی د uh, پاکستان د سیاستونو د پاکستان د سیمایزو ستراتیژیکو اګلابات په وړاندې د مستقل افغان مپادات او زلمي یاده له مستقل افغان مپادات لسته خبري وکړي خصوصا د پاکستان نظامی ځواکونه خصوصا د پاکستان نظامی استخباراتي ایجنسی هغه حڅه کوي ملکي په بارخنه ده اته با جلباته د خغل قانی چی بریډور د پاکستان لوخانه شي 1050 راکټ په دوه ورځو افغانستان باندې با رغلی شپک یا تلور ماشومان د افغانانو وجلشي به اعزاز شوی شو ده د افغانستان شرظفير په پاکستان کې خغل ګلاب زاز وزارت خارجه د پاکستاني ځارکړې چې په قبایلو کې د طالبان لخواس د افغانان لخوا ورنه څه مونږ په پوسټو باندې اصلا ته یو بله مسله هم ده پاکستان اکثره وخت په سیمه کې د دین مرداره نصور خو سکی د وزد خرابولو لپاره د دې داسېو لار اقلامات کوي چې هغه استخباراتي تاکتیک دی چې مثلا خپل ځان سپرین الف خوي او د دیموکراسي مکه ممکن د القایده شبکې یو ډیر مضبوط

او د پاکستان حکومت د آزاد خلپړکول او پرسرټ کې غواړي چې دغه ګروپ دغه سمې مستقل اقدامات تر سره کوي د پای اقدامات تر سره کوي د خپله کاري ځینې تحرکات تر سره کوي او زما باور دغه چې دغه سمې د اوسنیو توای د غزق ورسټه لایې بتاباته او رپورت غورسته د پاکستان د حکومت او د القاعده ترمد ګډه همکاري یو یو پوینت دی په دغه سمې یو پوینت چې یو نقطه ده دا هغه سمه کې چې تاسو بلد لري چې باجاور کې څو زلي د امریکا د متحده ایالاتو د درون ټکنالوژي له خوا اقدامات او خلق وجه وسو هغه چې په افغانستان لمنځه لاړل نور زیاتغه اقدامات تر سره شو او بلې خو د باجاور کې ځیني داسې تحرکات کې چې القايدي مستقیل تحرکات د پاکستان د نظاميانو په حمایتومت لا ته زموږ ازما ازمان د خلنا دیس قداده چې ممکن اقدام د ممکن د پاکستان حکومت یا د پاکستان پوجا استخباراتي ایجنسي دا هغه سمه کې وځه دار کم خړه پړه کړی چې د دو دوی هغه اقدامات چې دغه عناصره د تاخريات یا دهپنhankari لا پاره کوي هغه توجه په بل قواواله اوساسي خبر ده چې چلته افغانستان وګړي مشمات پکې وجلکیږي کو حکومت د چپټي غوړه کړی د افغانستان خلک بل اخر څو چې د پدی مناتې واک نه لري واک د پاکستان د افغانستان افغانستان کوالي سويځي ځال پر ځال باندې د رکړې وای آهن په نړیوال اقدامات ته سره کړي وای کڼورتې پوزي اکسل عملي نه شوي کډل په ډیپلوماټیک اکسل عمل کړي د افغانستان د حکومت لاس وخدو هغه ملګرو ملاتو پور سمایز پور مده د سفیر احضارول یا پکت پر غسیما کې داسې زمك چاغې د افغانانو ژوند د افغانانو د ډرپایي حریم ته په بده سره کېتلوي باید د پاکستان په دینو مناپیو باندې بریټ سووي وايي متقابل بریټ سووي وايي جواب یې بریټ سووي وايي چاغې ته دا د غشي ویل چې یاره تاسو په ټول به مسؤلیتې سره زمګ د پرحریم زمګ په سالاميات زمګ په زمکني بشپړتوب زمګ په ژوند زمګ په حیثيات باندې دا غاقد د کړې د بریټ کړې ده او دغه بریټ په جواب کدا جواب چي د افغاني جواب دي ولا سي جواب دي د افغانستان متحد جواب دي او مګ کولای شو د خپل خاوري د حرم د په خاطر باندې خپل معلومات ورک اقي فريد آیا خون افغانان او کډکان افغانان برای پاکستان مشروع او جائزه برشان اجازه برشان داده شده کی هر چیقدر میتونن بکشن کسته تقبيه هم نمیکونه حکومت افغانستان بسم الله الرحمن الرحیم با درود فراوان به ارواح شهدای افغانستان مخصوصا خصوصا شهدای کنر و اظهار دردی با مردم مظلوم کنر که از تقریبا دو هزار خانوار از جایشان جا بیجا خدمت باید عرض کنم که یک شیر مولانا را می یک نقطه شیر بسیار جالب گفته مولانا ما تعصب با خوشحالم نداریم با مولانا اردوش <ماردخن> <ماردخناش> مولانه میگید که عقل اول ران با عقل دوم ماهی از سر گنده گردد نیز دم هدف مه مصر دوم است <coughs> ما بارها گفتیم حکومت افغانستان از سر گنده است حکومت افغانستان رهبر مسئول ندارد حکومت افغانستان در برابر مردمش احساس مسئولیت نمیکند حکومت افغانستان مصروف پارتسازی و گروپسازی در داخل قوای قضایه قوه اجرائیه قوای مقننه است حکومت افغانستان به فکر از ای است که یک بقای تقلبی غیر مشروع خوده چطور بتاند توسط جرگه های ساختگی باز هم تمدید کند ای به فکر مردم افغانستان نیستایحکوم آقای فرید خب یک چیزی که بالای حکومت انتقاد کردیم که حکومت به فکر مردم نیست در پالی حکومت دیگر قدرت های هست است مثلا اولیسی افغانستان است که نماینده مردم افغانستان است خاموشی اختیار کردن هر... کسی تقبیه نکرده در از یک قدرت دیگر که شما اپوزیسیون افغانستان خود میگیرید حتی یک میدیا را نخواستین یک پرس کنفرانس ندادین که پاکستان کشور همسایه بالای خاک افغانستان تجاوز کرده وریم افغانستان نقص کرده کودکای افغانستان کشته تا تقبیه نکردین پس مردم افغانستان است که انتظار داشته باشند ما این مسئله دوم و این مشکل حل میکنند. ما تو ماهی استار گنده گردد نیز دوم. شما خود مربوط اجازه بدن. اجازه اجازه بده. بله. وقتی که حکومت در راس رئیس دولت نسبت به خون مردم مظلوم کنر ارزش قائل نباشد، پس پارلمانی که مربوط به حکومت است که در غم مصروف نگاه کرده این حکومت غیر مسئول، او چطور میتواند از, از این قضیه در برابر قضیه موقف گیری کند؟ با ارتباطی با ارتباط اپوزیسیون ما به عنوان نماینده اپوزیسیون از این شما اعلام میکنم با هر نوع همدردی در برابر مردم افغانستان مخصوصا مردم کنر حتی با خون خود استاده استاد استیم که از حیثیتشان دفاع بکنیم و چنان که پاکستان از سالها شناختیم و امروز هم دشمن است بعد هم دشمن است و فردا هم دشمن خواهد بود یک گپ اما توی رو بگو که جرأت چه داده حکومت پاکستان که کارا میکند ای حکومت افغانستان ست ک حکومت پاکستان جرت میتد شما ببینین حکومت افغانستان در راس اقای کرزی چندی قبل در زمانی که شکایت از عملیات ناتو در نوزاد داشتند گفتند ما مجبور هستیم با همسایه ما که پاکستان است تحت هر نوع شرایط سازش داشته باشیم ولوکه مردم مار در کنر هم بکشد به وطن ما ترورست اعزام بکند مردم ما ر به خاک خون بکشاند متای تاجر ما ر در سرحدات خود نگاه به دا رات ماذر استیم ته ته هر شرایط با هم با همج حکومت مامله وکونیم یعنی نوکری وکونیم گوش شنووی وکونیم گه به دغه خدمتونی است به ما هم جای سوال است اوقوی کرزای اونقدر در سیاست خود دارای افراط تفرید است اگر شمالي از طرف ناتو امد خود به دامن پاکستان میندازت میگه ما مشکل خود با پاکستان ال میکونیم اگر کله مرز رنجش شکرابی از پاکستان پیدا کت هی جو کی لقاله مندازد که ناتو به مراکز اصلی تروریزم توجه ندارد مراکز اصلی تروریزم در خاک پاکستان است این سیاست به جایی نمی رسد باز ببینین شما چه فرق است بین مردم نوزاد که آقای کرزی در یک بمباردمان صهوی نیروهای نظامی ناتو گرچه م او بانباردمان اس صحوه ن باشه تاید نمی کنم اما اعتماد دارم که او صهوی اس قصدی نیست در یک برد... بانباردمان بمباردمان... صهوی که هدف دشمن بود که مردم عادی را سپر قرار داده بود به شهادت رسیدن در برابر ناتو چه موقف گرفت آیا خون ناوزادیو کې برادر مو همستر از خون کنر... کُنرییا بالاتر است آقای کرځه خبر درات آقای کرځه د می سفره تعهدات مخفي با پاکستان داشته است. و خوري ګفته کې مو مجبور استیم با ای دولت روی هر شرایطی بشاد معامله وکونیم و روابط خووب بساده یو هر څه دغه خدمتونه ترس کوم زمانی کې سفیر مو در پاکستان او کسې بشاد کې اعمال جنایتکاري جنایتکارانه پاکستانه تبرئه وکنه پاس دیگر او دولت چا تو جرأت پیدا نه میکنه چې مرګ افغانان سره وکړي. دغه وخت حکومت مرکزی افغانستان عکس العمل نشونميتي، یو سفیر بیچاره چا تو میته اونجه موقيف فگیره. مشکل ایست کې سفیر امو وخت هم قبل از حکومت مرکزی موقيف گرفت. حکومت مرکزی را د ټول چانسو موقيف گرفته باشه؟ سفیر قبل ازو قبل ازو هم در برابر پاکستان موقيف مثبت گرفت او تمام جنایت پاکستان ته توجیه کړ. مستقلیانه یا سربخوت یو چیزی بگویت، تاتمن تاک از مقامات درته گفتنه شي. به فکر میکرم د حکومت آنقدر بیبندباری وجود بله. دارد که از بامباردمان 148 فایر راکت در سرحدات خود به گفته خودش خبر نمیشد پس از اظهارات سفیر خود کجا خبر ش وس تاسو فکر کوئ کله چې دا ناتو زو اكون لوخانه څوته افغانستان وجهلکیږي ولسم شېرزر ډیر جدي عمل کوي امه د کونړ د پیخي پړه باندې د حکومت لوخانه ته یو خبر پاړم نه راغلی چې دغه کار غندلې وي غندنه شي وي تاسو وګورئ کونړن تاسو ولست چې د ډیر څولېو کالو کې د افغانستان د نظام او دوانستان د خلکو قربان شي وي کونړن او بچي او چوکي او ايشماش به بل چا کړل ا تاسو وګورئ په دغه وساني لاسو کالو کې طالبان سقوط نه ټوله قرباني کوڼي ورکل دي نظام د فارا خو تاسو وګورئ کڼارتا په دون سپکه قتل کې چې تاسو خبره استه چې والی وي چې مون خبر او مرکزی دولت وي چې مونږه د دینه نه خبره دا په خپل دا معنا ورکوي چې کوڼړو چې تومره قرباني د نظام لپاره ورکړل تاسو پوهیږي په یو بمبار کې اویاتې که سمونه شومان خزی ملشي وی دي په بل بمبار کې چې غریب غوربا خلک خاصوب سټلې دغه 22 شاګردان د مکتبونو پوري دومره قرباني چې کوڼړو د निजाम د پاره ورکل له متاسفانه د निजाम کې د څوګنښت چې دا دا پی معلومه شي زه فکر کوم چې رئیس ابجان خور چې د هلمند په خلکو باندې څنګه مسؤلیت لري دغه چې کوڼړو د ننګرهار او د لغمان او د بادغشان او د پنځیر لري زکار رئیس جن خور دی انتخابي رئیس جن خور دی او زمون غوختنه ته کله کده دا چې ممکن نړۍن دا <متحدث> بیا ادب مرګونه نور نشو زغمله چې وتر په باد امریکایان دوخونه وجل کې بل طرف ته په طالبانو دوخونه بل طرف ته اخر د پاکستان نوم راوونی شروع وکړ او کته کونه خلق لکه تاسو غوندي وو استاد ولریه مشاورین <متحدث> ولری دلته چې په قصه کې نه نو څوک په پختنه وکړي نن تاسو پولیس جرګه کې څو اعتراض مو کې سر کارت پورته کې پولیس جرګه تلار مو ترک ک چې ولیدلاس کیږي زباط ته دونه وایم چې نن پاو تاسو کارشه وګورئ پولیس جرګه کې اولان نه نو بڅ چې ما خسته راغله ما ما نو وات اخر سره ما د دو کونه د دوه غوړو سوالو خبره کوله تاسو هر شپته متوجه شیاوول ما ولیده هغه ما واد میولیده چې اعتراض شوای دی مګر جدي نه ده خو نو جدي خدا خو یو طرف ته وګورئ د افغانان وسنن نظام چې دی د دوه پاسات نډک نظام دی چې ولوسي جرګه ما خسته د یو فشار لاندې کړل په یو غټ مشکل سره اخته کړل ولوسي جرګه دې ته نه نقه لکیږي هغه هغه چې لازم وو د مسؤلیت لري هغه ته متوجه شې ځکه تاسو وګورئ نن محکمې او نن نظام دونن وزیران دي د یو تراتو سیاسی حرکتونه روان دي چې د افغانستان نظام خپل ځم په خپل رشخان وي دا د نظام ځم په خپل د دور پوک اغه نظام چې د خلکو په قرباني او په زم چې ځم لري کونه ورو د طالبان سقوط نه روست چې تو نه کونه ورو د افغانستان نظام د لپاره قرباني ورکړه د تا <applause> استفاده نشمه ویله خو متاسفانه نه نهغه د پیو سر پندوس پیر راکیټونه راځي خو یو څوک چې دولتي आवाज نه وچه تیږي نو دا د سیو نظام د دغه شان ولسی جرګم دی غوټ مشکل سره مخامخ ده چا دا आवाज کوزم کُنالت زلارشم د کُنړې اداره ما ته قائل د دینه نشه وکیلم ا کُنړې اداره قائل د دینه نشه وکیلم چا ته اواز ورسې خلق دی او فشار لسلام خامخ دی خلق دی او مشکل سلام نظام مخامخ کړي خلق ایران دی چې دیو کمسره موږ څو څو کو انتخاباته کې ولا بار ښه په دې سختو شرایطو کې صندوقان ته زی واغې نه روسته شپګو مېشه په دغه محکمې نه خلاصېږي نو دا نظام دی نظام دی ته یي یعني تاسې په دې باور چې نظام نش تهویل هم نه لري ځکه فکرلو کوم کدا ځف فکرو زه زه بولڅم کله چې شراتو کې چې افغانستان وس وسره 15 څول ملکونه قوتونو ملال متحده دل ته پروت دی په دی وخت کې چې افغانستان نظام د خپل تمامیت ارزي پښتن نش کولای زم سل کاله بعدم پیدا خلک د پاکستان مقابل کې نش کولای ول دی وخت کې د اجراات نه کړی زکه هغه قوتونو چې افغانستان کو پراته دی هغه موږ سره د تاهوت کله زم ستاتې تمامیت ارزي نومک دفاع کو ول دی وخت کې د وسنن نظام اقدام نه کړ د پاکستان مقابل کې ول د ایران په مقابل کې او کله دی وخت کې د ونک نظام سل کاله بعدم پیدا اقدام نش کولای دا ضرورت به نش پیدا کولای منکم له میړه نه د افغانستان حکومت ای تمامیت ارزې استقلال یا خاور نه د تمامیت ارزې تعریف لري urbandipig تمامیت ارزې ستوي اول نه د پوښوار په شکل اول نه خبره چې هغه کیږي هر مساويده هر تړون هر څه چې امزا کیږي د تمامیت ارزې مسایل پکې راځي او فقحت د پوښوار په شکل باندې او تاسو باندې د افسون زده زه خپل دغه عمل د هر چا د خواندې که د مخالفینو ځخوندي او که د پاکستان د حکومت ځخوندي زړه د خپل ځان او د خپل ملګرو د ځانه دا قندام دا ملګري د بی ګناه خلکو وحجل د روما شمانو وحجل د بیچاره او چې د ژوند د ټول مسلو نه محروم دی دغه وحجل د پېس کتاب کې نشته اوس خاغه نه نه ویره دا چې مخکې تاسو اشاره وکړه چې 포 دو ورځو څلسم کال کې کچیر بیرني زو کول افغانستان ته خوځي و چې دومره قدرت په افغانستان کې پروت دی پاکستان په قصه کې نه دی 포 دو ورځو کې 150 راکټ وروي کچیر د بیرني زو کول نه یې تاسټمل لري چې د سرادي ولایت د افغانستان حکومت واکښه و چې د تیر سره بشړ حالت را روان دی اول زپدي باسن کوم چې حکومت ضعیف ته کمزورې حکومت انګیزل لري کم لري زه غواړم چې دا اوس د مساله جدي ده دغه مساله کې به حکومت سو کی اول حکومت به ډیر جدي یا یو اقدام کوي او دا معلومه کی چې دا د دولت د پاکستان یا د افغانستان د مخالفینو د خوانه لا فیرونه کیږي کله پاکستان د حکومتونه کی یو د پاکستان د حکومت کته تاسو د جنرال امین الله مرখিল خبري اوریدلی تاسو ته څرګنده چې پاکستاني توپری دی کوي بیا دی من په ملي متحد کی نمائندلارم د امنیت شورا رتا التا او با د راجل د افغانان حکومت باید په امنیت پر شورا کې په پا پا پاکستان باندې یو اریزه وکړي چې مونږه به ګوناه زمون منطقې په مرمه په توګه دی وري یو ناټو دلته پراته ده د ناټو عمومي منشي موجود ده د زمونګه خطر څو چې د خلک دلته دی زمونګه تمامه دې م... مسؤلیت خو د خلک لري دوی دغه غوشي دوه رم. دا چې خلک په دې د قانوني نه کړي قانوني خو هغه تعالر کې ناشتي زمنګ د ولوسی جرګه غړي دا یو واجب د کنړو مسولیت نه ده دا تمامه تجارتي مسالې د افغانستان مساله ده افغانستان ارخ سر حق لري چې د افغانستان د یو ولېش ولېش نه دی فاوکي دا به دننه بهترین یو کار بشوي چې د ملي شورا غړي ټول راوته و بازار ته دننه او یو تی جاجی کرې چې زمون په خاور باندې پاکستان ير غلګرانه تو غنديم شتوي دا په دې سره فکر میکو چې ماګه تاسو خبره شدلته تمامیت یزې استقلال نه تنه د حکومت بلکې د سیاسيون دولتي چې دغه دو ټول په منځ کې یو شوار دی شوار دی بیا شوار دی د دې وطن د خپل پاکملشي چې بیا شوار دی د دې وطن د خپل پاکملشي دا یو بيسایبه وطن دی هر څوک چې هرڅومره باندې کې کلب به ایران کش کوي کلب به پاکستان کش کوي او موږ به ورته خیر فایل کو زکه چې نه د حکومت سره دا تو ان منديشته او نه د انګیزه او نا زمنګ د بلی شورا سره د انګیزه شته یان څه پدې ډیر افسوس کوم چې دغه شورا ز وکيل څه په دې نه خپکیږي نن بعد شورا د دې غوښتل کله نو خبر نه و چې وکيل څه وي چې ځک شو ما غولنه تاسې هر څه په ګوري او مرکو نار خبره یاده کړو د وکيل پېس نه دا د ایرات وکیل امر مسولیت ده د بادغیس د وکیل امر مسولیت ده د د نورستان د وکیل امر مسولیت ده چې او دا د کندی د وکیل امر مسولیت په افغانستان باندې توغندی ورېدلې دي او دوبهت راوته وي په حکومت مشوره چوله او د دې د جاجی کړ او د افغانان غلسی ته تشکر شره وزر ټول راوزای ایست جاجو کوي تاسو په ایزات تاسو په ناموس تاسو په عزت باندې نن پاکستان حمله کړی دا وطن باندې نور څه وره تد دې ننور څه وای یو نړیوی ساوه کی دوه نه درینې یو سولاته څلېخ فایره په دغه څه په یو مرګ باندې کیږي او موږ تا کلار نشو او به خبرې احساس کو زمو پخیدہ باندې دا بالکل یو غفلت دا یو جرم دی هرڅو کیږي زمن کا زعیم نی تیورګان مږي چې زمنګ وزیر د خارجه ده دا دا او چې زمنګ ملي شورا ده زپدای باندې هغه کوم راغلو دا چې ته و چې دا زمنګ په حالت کېږي یو د دغه میز د منګه او یا د نور ګردیمیزونه په نور ټلو جنون کومه مشام دا تشویش راغ کړې چې وي دا زمنګ ارمن ده کاش کې خدای وکي یو ورځ راشي دا د هر افغان ارمن ده چازاد مستقیل بدون دو خارجی اسکر پدی وطن کې ووسیږي هیڅ خریجی از ਕਰਨي زموند دي وطن کې امن بی، بی، یو یو دا دا او امنيت دي د خلکو لپاره کاروي یو نظام یو سيستم دي دا د افغانستان ضرورت کوم چې دغه وردو ګورو او دغه پولیس په دغه حالت کې دا, دا ولا کوروره نده ګوانديانو د مکابليدي اونه په تا خلک دا ټول هغه دي نو فکر نکنه چې اردو عسكر به نه ملامتو کورډو ته قومنده وشي چې لا څه فکر کوم دا افغانان دي دا په دې باندې نه بيلي او کومه مطلب چې کله اردو وي نو دا غاغه عسكر په گیټو سو دا په کمر بند ز باس نه کوم ته مده مکه دا سره دي په پولیسو اصلا د حکومت مثلا کور هغه مغغنده حکومت وي چې ماته دی حکومت یې امر وکړي تاته د حکومت وایو عمرو کې حکومت ورونده حکومت خونده حکومت د زاتمو مراد غوښخو خاني زمانه دي چې په شپک میاشتو کې د یماتکین خبرګینه تلویزیونونه دی میډیا ده خبري دي سر هغه پولیس کمانډان وایي چې بار بار یې اړي کوي ولې د دې ته اجازه نه ده ورکل شي مخابره کوي بیا په اخر کې و ګوري دوی میاشتبات به بیا مکتوب ورغلي چې هغه کچته نورم پکې دا جان شیدې شو بیا د سوه کې چې د سالار د شي نوو نه امه یو پرته ناب کچري یو عسكر چې په سرحد کې پروت دی ولسمه شرک زده نن په کانفرنس کې حتی په دې باندې اشاره وکړه چې د افغانان سره کورنۍ زی ملی ته دی ویلې ترڅنګ یا سین ترڅنګ لوبالوخري د اشارکه مد کونړ پیخنی د چولې لته یو سل پنځوس راکټ راغره دی هغه عسكر یا پولیس یا اردو عسكر چې دی هغه په څنګه کې زوال چې پاکستان مخابل کی و دې بدبختی په دغه دروسانو لوي اشتبابم دا او د کرزی سې اشتبابم دا وی کړه افغانستانه وازی کابل او د جمی ورځ د پغمان او د دا... کارګي آه... مليت شهروي چې په دې ملک امنیته خدابیا له یوېشته باه او که په وطن کې د علی بالو خوراک په خوکه تاسې د خلکو ویني او ګوري چې تومره سری دي دا وینا دا رته د خلک توجه کی چې په هر ورځ د ماشومان به خزي یت کندی کیږي یت ارکی او دغه حالت په امشتا او دته وی چې شکر چې وځه ډیره خاړه ځکه چې خلک علی بالو خري ن ندې خوري علي بلوزارد د غالي بادوشي د خلکو چې په دې ملک کې در درګر هر ورځ د علي بالو غوندسري سري ویني تويغي اولختي تنه ډاکتي پغې باندې خلک کوي ځکه په دې کې هغه امر کور از... ملی ته نيز داس کور نشته چې وټټ وټټ بل خو ندې وې شټور جی ما ارمه داو چې نه دا دومره خبره نه ده دغه مسله ز د رافقوانم زلک جدي په دې باندې چې دا جدي موضوع ده پد داخله کې د دا امنیت مسایل بغیر ول لکه مخاره ګور او غل تدریو لذي کېږي په موږ باندې توغندي وريږي زمنګ بچي شهیدان کېږي زمنګ خورګان او مندي اغل تا چې له وجل کېږي لکه زمنګ حکومت به خبري کوي هیڅ نه وي ګور دا ډیره دا دافجوس خبره زم ما پاکه ده باندې دا یعنی په دغه سیو حالت کې په نوو روزینو کې دا چې او حالت سخت تجارت ډیر سخت غره کی او د کرزی سره د پاره بهترین چانس و چې دا ټول ولوس ورپېڅه ولاړ وي په دې مصاله کې کوم تاسفانه دا چانسونه زموږ حکومت لاس ورکې د دا غو او تشويش او د رپ هم دی چې کچې ته د خارېجان وږي موږ د دې لې وانه څوک لا شي منه کومه چا سره خو په شې ان شاء الله به تګد افغان قانوني ویلی شو افغانستان یو بي صاحب هوا دي صاحب نه لري نو در چاڅړه چوک ما شومان وجني ک غټان وجني چوک بمبار کی او توګم راکټونه ولي خوخاينو افغانستان یو چختن درونکو هوا دل چې خپل ملت دغه چختن دي افغانستان د افغان ملت پره پرټی د ملکیت لري مولانا صاحب یو شیر وایي دا ملت د اوس خرچه وینو پاکستان باندې ملتونه نه خرچيږي ملتونه دا ستر نه د څوکې پیسې و باندې وخلې د مولانا صاحب یو شیر زم د خوشحال خټک شیر پام د غیر ارتباط باندې وایي چې ولاسو نه چې صنعت دی, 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 دی بل لوکا بادشاہان ورته سجود کاند اختیار نور ټوله تکي تا هسته تار پتار دي د خوشحال خټک تکیا پر کردګ زنن هم د افغانستان خلکو ته هم دا وایم چې افغانستان پاتاسپور یال ا ستاسو د حکومتونه مليت د دې ورچاو د لریچې د ارزې تماملات د خبرې به پرطوب او د افغان انسان د بجنو څخه د پاوکي تاسو کولای شي چې د رهوات مالکنو په توګه مازیبه په حکومت کې چروکه کې ویشل پاتې ګردان به دوی پس رواني او اوس د دفاع خبر چې تاسو په ملت پاندې غوې مليکو د مسؤلیت لارې د د پام د ملتونو کار د افغانستان ته په ټول تاریخ کې حکومتونو نجات لا دی ورکرای نه افغانستان د افغانستان له سرحدونو څخه آم دا د افغانستان ولسم چې د مليت ساتلې د ویش مليتونو وی حکومتونو جوړوي ویش مليت دا داسي حکومتونو جوړوي چې د مليتونو ګاتو ویش مليت نشته چې وی حکومت نشته دا وایم چې نور د مليت هغه مسایل پری دي چې دغه خوب درپ نور رواني دا چې ولوس په دیاو سياسي ادرس ترلاسه کوي خپل سازمانونه د خپلو غټو مدაფیز ازمانونه مدაფیز سیاسي او رسونه باید د جاد کی تر څو دی پوری چې د افغانستان حاکمیت خپل باندې د میډزوا کلا پارل لا خوا سره مليزواک خپل باندې په ولز کړي لدی سوا ادارشي کومه ارصه په ملتونو او په حکومتونو پوری وته حکومتونه بار څارڅ واي حکومتونه په بات شکل راځي په بات شکل لمنځځي حکومتونه په ټول د تاریخ کې رغلي نه تاسو د د زرشادي وخت هغه وکول اما یو سېد اکبر یا اوسید اکبر په افغانستان ته په خنځلو باندې پاکستان سره درځم ځای په ځای باندې وسته هغه دې اولس دې را دي, دي پاسا سوسته دا سیوله څنګه شي بي دي د کور د خپلې پیډ د د د د مسکینی په دره باندې چې دا خپل باندې هغه خلکو د پوا کوله یا د پاکستان د حکومت راه مستانه کېدل د مومنو په ایجنسي کې خپل د پاکستان د د افغانستان خلک واما قبیلو چې د دې شي مخه ونیباله نظمه اراده دار کړه چې موږ ډېر توقعات په حکومتونو پوري ونه تړل دو مزبوط ميلاد په توګه باندې په دغسمه کې چې موږ وسو خصوصا اما په راتل د افغانستان خلکو سره یو بل اندیښنه پیدا کیږي چې پیو او سیمه کې چې یو پیخرامستکی ولسمشر راځي په ډیر توند الفاظ سره غندنه کوي او په پله سیمه کې د بیا د ملت په څنګه پوجي داز ما ولسمشر دی یو بام او د هوا نشوده دی زه دا د ولسمه شرویان کولای غوا تا ډیر ښه جوابونه کوي اما د سیاستن په توګه باندې څه فکر کوئ د خلکو ګیلن ناراضي ورنه د خلکو ګیله با لړېره هغه د سروز قوار سیسې د جمهور رئیس مټ ته تقریر کړي په ځینو مسایلو کې اورې جمهورم باید خلکو ته د غوښتنې ځ فکر کونکي دا یو مجريانه غفلت ده کې رئیس جمهور کوي کې حکومت کوي کله چې د افغانستان په کومه توګه پورې اړوندې ځدارې کوي کې نور څه کوي دا د افغانستان د حیثیت په وړاندې د تجاوز د افغانستان په حیثیت باندې د تجاوز په وړاندې غفلت مجرمانه غفلت د بکلو ورن لري ملي غفلت د افغانستان د خاورباندې د تجاوز په وړاندې غفلت د مجري په وړاندې غفلت کې ځکه کوم کته حکومت چې وزیر دغه د غدې سیمه در تل شنوره هه ستار پاتار دی د خوشحال بابا شید بیا در تل شنوره ټوله تکیازي تار پاتار دی د خوشحال خټک تکیا پر کارکړدګار راضي په خدای تکیا حکومت او دغه هوا د صاحب ملت پتو باندې خپل تشکيلات دمر سره نږدې هیڅوک ولکه د امریکایان د لپاره غلی شی مضبوط افغانستان پدې سیمه کې ولري زبقا سم در توکان کډې لپاره یا یو دیموکراټیک افغانستان در تولري یا یا دا دا ما سلاست ما څوز له پدې د پوره ان باندې پدغه تلویزیونی ټریبن باندې چیرې کړي څه نه د دې حوادث انسان د نڅل و جن لپاره یو یو درې ارخیزه سلاست ترسره ولای په ایران کې ترسره ولای په اسلام آباد کې ترسره ولای په دې کابل کې د غوړ د عامه ملت به صاحب زه وایي صف افریقا خبريالون ما یو دغه امریکایي کارنل ټویل شهر تاسو ولیدل چې دغه کوي حرکت کوي داخله کدار کم وجني او بل خصوصا پښتونخوا ته متوجهست وایي پښتونونه د دې حوادث مالکون زمبلي یار دې په پښتون غوناه داد چې بهروزه هل سي دریو ادم ملک د خپل دې امریکایي خبره ده او د مصر په ملک پر تا ده کتا صباح وایي دلته واچو اکثره پر ولسمشنه په خاريجانو بهرنیانو باندې پزین موضوعات یا چیزي نیاسي سياسي کارپوان ما چیوي د پاکستان په پا مقابل کې نیو سياسي کارپو جک شو یو مظاهرات په لار واچو چې ولدا د پاکستان د پاکستان د ترجویزاتو باندې همزماله راګی د پاکستان په ضد باندې کوم تجاوز راکړي یا غبی نمزماله د غره ګنسخه پاکستان سره سم سودا کوي په امن غصیما کې اول راولړی دی د وزیرستان په پنجاب کې ډرونه ملوت اجازه نه ورکړي خو وزیرستان کې وایي وژنه د پکتونو نږدې وه دا پښتون او انګلونه افلا... چې سې څومره बर्बादولای شي یو سود نما یشې د غدی عمران خان د د پاکستان د استابلیشمنت یو يو... چیرې راپورته چې اواګم دی یو يو... سپورتمن په شکل باندې یا خپل تاسو يو... پیلې یو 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 نه ټیک دا پښتون یو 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 د حمله د پنجاب په اردو د کړه وکړي بل... خاغه قانون هم د پاکستان او يو... د افغانستان د جفان کې د افغانستان پر وړاندې تر روسی ګروپونو تلځه ورکی وایې د افغانستان کې بری دوکړه دا چې وژل کیږي دا پښتونونه د څلپاره د څلپاره وژل کیږي د وزیر څلپښتونونه د څلپاره وژل کیږي د باجوال پښتونونه د څلپاره وژل کیږي خو د امداق اکسلامه نه دي څنګه واجني انداره په طټه راولایږي پښتانه دي وچل شوې ته وی چل قائد ټل دي چې په مبارې کې وچل کیږي هغه چې پاکستان یې ولټنی دا چې د پد امریکاده متړیدا یا لاټو ډرن ټکرالوجي وژني هغه س پاکستان وژني هغه س پاکستان په ټوپو وویل هغه س پاکستان خپل خوړو څخه ماجرټ کوي د څه په خاطر بند هغه مشران وزستان کې په دغه وزستان کې دا پنځمه مشران چې دی له کبله شي پلوه دی ورته پنځمه په افغانستان کې ورکی ولې ته ورکی قدیم ته هغه مشران دي پښتانه دي مثلا همدومدارس مولانا فقیر محمد ګ کډې ده, ده بشیر بلار ویلو چې په افغانستان کې جهاد روا ده به حال ته ونه کوي په دوه خپختاني دي مشران دي دغه د بشیر, بلور بشیر بلور ده. ده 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 بلار په پاکستاني استابلیشمنت په مایک کې د خبره کوي داغه د پروګټو نېشنالیزم لښتي دا خبره نه ده کوي چې بلار دې په پاکستان کې ز ز دا پښتون ز ز پښتان در داس پښتان ست مات مات دغه د چری پاکستان د شربلشمن بارخه ګرځیدل د خو لکه په ورو کې د شهګیون د دماغ پرتګبان ز تاسو هم راځي سو لارج سپری د خیوزستان کې هغه وزیرستانيان چې په جلسې کې د پاکستانی بل شو له خاصه په خاطر و جلسې و تر څو القائده تل عرب پیدا کیه یا القائده تل دغه کی د اوس ز تاسو ته دغه خبره کوم 1518 تم قومي مل چار په وزیرستان کې د پاکستانی استخبارات له خوا تر رسو ځنابه وکیل صاحب را سلام ته د بجور د بشرانو د تر لیست بتازه درې د ناواګي د ناوا پاس وړاندې یو خاط د چې دا ټول د پښتونونو جنوسايده د پښتونونو دغه جنوسايده فقط اسلام آباد یو مرشلې کابل هم یو مرشل دی او تهران هم یو مرشل دی او پرسر راس کی امریکا ولاله زکه د تاریخ په زکه د تاریخ په محکمه کې غواړم خپل خلک ویني غواړم اول بل زله امریکا سره غواړم چې دغه جنوسايد ولول سپیشر څنګه په ختنه کې یو چل لاره خونه وجل کیږي ولول سپیشر څنګه په ختنه کومه کابل سپیشر دغه خبرات چې دغه حالت چاره واست لید او دغه کړه زبل هغه سره غواړم ولول سپیشر خپل جواب وایي ته خپل جواب وایي په وروستۍ کې خپل دل لپاره چې دوی لزان او مال <سؤال> ساتنه وګړي دل لپاره نه ورکړي چې تال تکي نه خارجي سفرونه او کوم امتیازات نه غټه واخله د خو د مسلې د ځان د دوله سپیشل دوله سپیشل موقيف پدې سکرټری رخانه د لومړي ملګري ملګري د خکې سره د افغانستان کلی او بانډي د تروریسم اړیدل نه دي څو چې د تروریسم سره مقابله ترغلی دي ترور د ماډیم په مخ کې خبره د پردی ترشاب او وزیر دفاع او وزیر دفاع نور له جمهور سره اړټوم شته نور له جمهور سره اړټوم شته نور له جمهور سره یو غختری پاول شته نور له جمهور سره ډرون ټیکنالوژي شته نور له جمهور سره چیسټ سیسټماري کې زبدا اوس زتافره ملال درداڅې زو ارکتلار څه د استعمال یواز د پاکستان په مقابل کې وک اسلامالم نشو خو خپله ډرون ټیکنالوژي دلته تزروره دي ګوره امدار جمهور چې د پاکستان په ضد ولاړ و لاندې کابل شته دا در کابل څخه د شفغانان لورسالت د پليکشن کې له د پاکستان له پوه څخه پرسیو وخت له لومړي سره په وله دا خو دا څنګه دراوځي د مسؤلیت دي کله د پاکستان په مقابل کې جدي عکس العمل خو دري ستاور د جمهوریت په اړه د جمهوریت د پاپ امرشل کې ما دراوځي د جمهوریت په لاره د رئیس جمهور موقف روخانه او پختنلارم خاغله قاني تاسو وګوره زړه زړه جمهور دا خبره کړله حتی ویل چې پرستی زلبندویل کې چیر نور یو افغان هم وږل شي د نړۍ وال ځاكون لوخانه دوی بشغال کوي یوروزیا دو ورزی ورسته د امریکا د دفاع وزیر راغه د وزیر اکبر خان میډال ورک دا به په سمانه ده څوک چې staff غنان وژن څنګه د وزیر اکبر خان میډال هغه ته ورکې بیا دا دا میډال سي د کله دا د جمهور لا خاص خبر کارسوي د جمهور ویانس ته زده وللس لا درسته خبره کوم جمهور هغه خبره دا افغانستان په دفاع کې د درسته اما دا ورسله وحدو مر سره وکي یورز دل تراوله چې د افغانستان قاتل تدویله د افغانستان میډال ورکړي دا ورسله وحدو مر تاسو خپل <سؤال> نوو <سؤال> کوي من د د پورم غوډي د خلکو لپاره نه استعمالوي چې راز مزخره له دوی په بحث کې نه زه ریګ نه رازي دی چې نه رازي ورته دغه چې سره عقل هم د چوکي خلکو ورته تشریح ام دغه پښتنه سله ماسخه تکراروي لامه خالد چوکي څه تکرار تاسو دفاع کوي په دول باندې چې د جمهور له خبرې څخه دفاع کوو د لدی خبرې څخه عمل شد پاکون چې د افغانستان کلی د افغانستان باندې د تروریزم ايدي دي کڅوک نړي راګللې د تروریز سره مقابله کوي ورده چې د تروریزم ايدي ووځي مننه کوم آقای فرید فکر میکنی که موضوع رئیس جمهور افغانستان جدی باشه و صادقانه باشه؟ چند روز پیش به ارتباط موضوع رئیس جمهور افغانستان در برابر نیروهای ناتو به ارتباط شهدای ولسوالی نوزاد هلمند نوزاد یا چا هلمند است دقیق نمیفهمم ما شما صحبت های کردیم دارشیفتان وجود دارد د همو زمان م گفتم که صحبتهای رئیس جمهور صحبتهای مطبوعاتی است صحبتها از صمیم قلب نیست دل رئیس جمهور هیچوقت مردم افغانستان نسوخته و نه استعداد داره که دل بر کس بسوزانه فقط رئیس جمهور طرف انتقاد جدی ناتو به خاطر فسادش در کشور قرار گرفته بود همچه یک عکسالعمل نشان داد و به ارتباط پاکستان رئیس جمهور از روزی که د افغانستان بالای قدرت شانده شده است نه ای که بالای چوکی ششته است اگر به انتخاب آمده به تقلب آمده است او در برابر پاکستان موقفی نداشته ما ما بارها واضح ساختیم که سفرهای آقای کرزی به پاکستان سفرهای پاکستان یا به افغانستان در حل قضیه افغانستان هیچ نوع تاثیری ندارد بلکه در عقب هر سفر خشونت جنگ انسان کشی در افغانستان چند برابر بیشتر میشد که ایره تجربه ثابت کرده است و اگر به دیگه خدمت شما عرض میکنه می است که سوال بسیار مهمی است که چند روز پیش آقای قانه یک صحبت بسیار جالب کردند گفتند چون که رئیس جمهور پشتون است و ناتو پشتونا را میکشد و مجبور مکلف است که از آبروی پشتونا دفاع بکند نه نوبت نوبتون رسید گپ بزنین نوبت جم... که رسید که رسید نوبت که رسید. رسید اما ما موقف ما بود که ما از کسی که در افغانستان زندگی می کند رئیس جمهور اگر رئیس جمهور تقلبی هم است مکلف است که دفاع بکند بنان از کنرها کرده اصیل ترین پشتون مجاهد ترین پشتون با شخصیت ترین پشتون در بالی در دیگه پشتون افغانستان کیست که از آدرس از اونا دفاع نمیشه بنان رئیس جمهور معامله سری با پاکستان دارد و خودش گفته است که ما مجبور هستیم با پاکستان معامله بکنیم گپ دیگر خدمت دارم بیکنم پیشتر هم آقای همچی هم گپ او روز خود تکرار کردن که گفتن چون که یک امریکایی به جناب قانه صاحب گفته که پشتونا مالک افغانستان است ببین در افغانستان که سیاست نهادینه نمیشه به خاطر چیز به خاطر از که اقوام دیگر افغانستان از نظر قانه صاحب اقوام دست دوم دست سوم هستن بنا مالک آباده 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 افغانستان نیستن نوبتتان دست بنان یو یو از ملت اف... بحث قومی نساځي چې مثال مګونې جواب قانون سم اجازه بدین ځکه چې کور هم سایه تجاوز صورت گرفته بالا افغانستان د خپل زی باید چی شوه اجازه بدین ما جواب قانون سم ګویم قانون سم په استناد یګپ امریکایي و از دغه طرف امریکا را میکو بعد از یو نقطه شه میګره چې چونکه پښتونونه مالکی وطن استان اینه میګپ ما را تبا کرده او آقای کرځه هم چې درې میا اخرو بیراکه شونده فکر قومیش اگر فکر ملی مې داش به یې سرحد نه میرسی ګپای مایاسکي، آګه فکر قومي نه داشت، تا دا كونر شاید امروز جدي اکي عمل نشارې. نه اجازه بته. قومي هم نه دي. فقط قومي کې چې در صد یک ګول وسولي او ولایت هم دې منحصر است. خب شما خونوادګي، من هم گفتم قومي نه میتونې. قومي خونوادګي. ګپ د دې یو خدمت وړاندې کوم، ای اس کې. ببينئ. ببينئ ما خبره کوم. ګپ د دې کې ما خدمت وړاندې کوم، فهمې دې ای اس کې. اوقوي کرزاي آقای کرزی هیچوقت سیاست مثبت در برابر افغانستان و دربرابر سرهدات افغانستان در برابر کشورهای همسایه در منطقه نداشتیم و دیگری کر... دیگری یک دیگری گپها ما ستکاون گپ دیر گفتنبدیکز گان رچه موافق ستم که ملت باید به با پا بخیزد در برابر تجاوزات بیرونی دفاعبکنینتخدمنمی به مردم مراجعه بکنن بگوین من یک رئیس جمهور بی کفایت بودم یک رئیس جمهور به استعداد بودم یک رئیس جمهور به مسئولیت بودم یک رئیس جمهوری بودم که از منافع افغانستان دفاع کرده نتونستم ده سال از امکانات شما ملت استفاده کردم بالاخره از شما و آبرویتون دفاع کرده نتونستم شما مردم به از آبرویتون دفاع بل. بکنین آقای فرید این... یک سوال دارم یک کوتاه جواب تین که وقت برنامه کم است خب اول انتظار مردم از ائتلاف تغییر امید چی است شما چی عکس عمل نشان دین؟ انتظار داشته باشه مردم کد یک پرس کانفرنس کنیم؟ ما عکس عمل داریم پرسکونفرانس امی آمی روز شاید باد بود پرانس... پرسکونفرانس ما بیرون شده باشد و ما نه پرسکونفرانس که ما گفتم عملا در برابر هر کسی که با مردم افغانستان دشمن بوده ما استاده بودیم از روزی که ای تجاوز شروع شده از قربانیش ما بودیم و مردم افغانستان بودیم است... اگر شما بارد بارد. اگر شما اصل نشان شاید مردم افغانستان بگه شما ما... قومی فکر میکنید و در قصه مردم کنه هم نیستید ما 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 در زمان مقاومتم یکی از سنگرای مقاومت ما کنر بود است که وکیل سب شاهد است ما فکره ما یکی از فکرهای احمد شما مسعود براتون بگیم یک وقت گفتند که اکمالات در سرحدات کنر چه فایده داره برای عامر سب با ارتباط شهید آیت سب عبدالقادر جناب عامر سب گفتن که پاکستانیا به بیرون گفتن که ما افغانستان اشغال کردیم فقط یک نقطه در پولی دریای آمو مانده بس او مرسب گفت زمونه کې مقاومین کومر کنر در سرحدات کنر یو صدا یو کلرشینګ کو په طرف پاکستان برايت دنیا متوجه میشه کې یو ناتونښتین مردم افغانستان مهاره داشته باشه کې ګروپ په نوم ائتلاف تغییر امید اسوه خپل عمل نشان مېتیدل انتظار داشته باشن کې امید مردم افغانستان فعلاً مقاومین نېست کې دیروز بودن او مجاهدین نېست کې دیروز بودن او امروز هم استه تر د کرزی سر حکومت د پزکا بې فایټرز تر پورې عبد الله ولد خارجو د کاردې سایوکبات زکه به خیفاظه د ستر پرنه پوری به قانوني وزیر داخله او هم دغه سي وزير د پا دغه د اساس ورګانو ټول <سؤال> قوت د دې سره ده الله هغه دل قومي فکر کوي قبله مي فکر کوي زه په دغه توام زما زما خبره ده زه زکه دغه خبره ده کوم چې ما د درې جملې دغه پښتنې کړې ده چې دا جګړه مله په پرول د مولانا سپ سره باسو چې د دې جګړې ماشین د پښتونونو د بلینو په زور چلیږي د خدای لپاره زما په ضد د روان جنوسايد د بندیدو لپاره کومه خبره کوي دا خبره زهی مایتکم زملا خلکو زفقه تلکا کی ولارم زپه مقتل کی ولارم زبې سواله وزل کیګه پکو نګم کی امریکایي بچی ورنی پکو پا نګم پاکستانایي بچی ورنی پکو نګم نور خلک بچی ورنی پېلمند کې همدا سي ورنی ترا ولارڅ څورلس نه پر تاسو ترا ولارڅ بل دغه باندې یاو درون ټیکنالوژی یاو یاو دمر قاتلانس په لیلمن کې شوی د تاسې په اور افغانستان کې ماتره وخیست دمر قاتلانس په کڼل کې شوی د مات په اور افغانستان کې راوخیست زړه قاتل زې چې خلک مرشي ښه غړي قانون افغانستان زړه داور ته وای زړه داور ته وای زګور زلجمه نتالومه زلجمه نتالومه عم دغه امیر سلب سده خبر ورکړل ما وخت دغدغت وای جناب امیر سید زلجماتان خو ځ افغانستان شموله جمعيته یې ما زګوار ما چې دغه دغه جمعيت د افغانستان د سیاسي ليدرشپ پلاتفورم شي اندګ جمعک د افغانستان د سیاسي لېډرشپ بل پلاتفورم سی ا موږ ضرورت لرو موږ ضرورت لرو چې افغانستان د یو داسې سیاسي سي قوتونو ونه د روسیاغه افغانستان شامل فکر وکړي خاني س بیا په پختنلانو کې دلم ځاوب راکړي بعض شخسي نشي کړه دغه سيالت په چې وسم یو بل باندې په دنه نه په افغانستان کې نیو کوي پاکستان په لاس راوړ نه شي وایي بالکل زنده خبر کوم زنده خبر کوم زنده خبر کوم ټول افغانان ټول افغانان پرته د سمېزو پراتل جبن یو پراتل سمټي مسائل سره یو خاتمه توجه نشي نو دا څنګه چې د افغانستان په یو سیمه کې د جګ او بلبي او خلګ ولチナ دا جګ ورکبل سونو پاکستانای رغید خل تلته متشلبونی وي زړه تمام چې په افغانستان زړه وسوځي په قندهار زړه وسوځي قندهار ستا وطن ده په کونړ زړه وسوځي د کونړ ستا وطن ده او پنچير زما وطن وو دی او به زما زلېون مسایل را ما زړه دې رومه سلامه زما دغه مسيته ما په واټ کې ویل چې پنچير ستا وطن ده او به چې ستا وی دا ما په اور وړي ده ته ز زه خپل مسته د دار غورت کوم او فرانسې تمتاقو جې قدکو در قط ستا وطن دا او د ستا وینې دغه پرولې دا موږ باید لدې مسالې ځکه ولی خنان جنو ساين د پکتونو خلک روان بل بل باندې زه فخدوم نو م چې متاسفه نه د غزمنګ بعض باید فدی ختم نشي اصل دا وړیر اساسه موجوده <متحدث> بلې د افغانستان د تمامیت ارضی مثلا <متحدث> دیو افغانستان د تمامیت ارضی مثلا او کوماتا ملاتا چې نن قوم حالات چې دا د کنړ نه دی دا اصلا د پښتون نه دی دا په افغانستان د څوک چې افغان وي د افغان په یو لښټ قوره بم ځان وژدي دفاعي کوي دا که په شرقي وي که دا په غربي وي که دا په جنوب کې وي او که په شمال کې وي د افغانستان مساله بل ده مساله دلته نه ده او د دینه باید منګه یو بل سیاسي بهربرداري و نه کو کله ته منګه یو په دغه وخت کې چې د خاريجانو توغندي ز منګه په خاور باندې وریږي او منګه سیاسي بهربرداري تلاشو منګه د تباې خواته ز زما پاخيده باندې منګه حکومت غواړي چې مخې شي منګه شاته ولاړیو په دغه مساله کې چې دفاعو کې پختنه وکي کوم حکومت د غوړی ولوسونو ته مو خوسته چې راوځي او بس د خپل حقوقو نه د خپل خاورې نه د خپل وطن نه څنګه دفاع کول شي سره نږدې شي پښتون پارټيوان تاجک وزباک دکسي پرې دی او راځي او سمتم پردي او پکو نن خبر نه ده <applause> <خقالي مرنة تصفيق> افغانستان باندې تجاوز شوی دی هغه مرنه یو پښتنه کلا ندبر فکر کوي چې د افغانستان د ملتونو د یادادی خلکو یو غنابم دی چې ډیرش کال کېږي مختلف خوونه وجل کیږي یو راځي او چت نشو لوغه پورته نه کوي د امنګ ولی وجل کیږي کوم خوونه راځي مونږ باندې مونږ وجل کیږو هم دا به دلیل نه وي چې چوپ ناس دي مې اصلن متاسفم دره غد وړې کې په دغه سي جفا غره کې په دغه سي قومي هغه کې دو تعداد خلکو ګټي وي د عادي خلک جرأت نشي کوله شاته پر راس کې پر سر باندې خلک نشتي د وزبکانو مشر معلوم دي د تاجکانو معلوم دي د ازارو معلوم دي د پښتنو معلوم دي په مغه یو څوک کسا تجاران په قومونو باندې تجارت کوي او په غو قومونه په خپل مندو کې چوری او ملي وحدت ته صادمر رسوي زه وداوم چې ول ترسو مختباخ ومجو کنا تہابه ملت چې ملت باید خپل منځوک سره نږدې شي د ورور ولې لاسونه ورکي سره او د څنګه د کونړ کې دغه توغندي بهترین هغه راضي چې ټول سره یو ځای شي سره ډیر منکم ډاکټر صاحب افغانستان افغانستان یو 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 اجازه ورکوي تاسو ته یو دا ورزبه دسی وېما تاسو تلویزیون دلاري نه چی ولس خپل مسولیت د اکل د نظام مټا کړل کوهس دا نظام خپل مسولیت نشي ادا کوله د پوجورت سره आवाज وکي زمونږ له سونو ته او ان شاء الله دوک نلولس کوله چې ځان دفاع کی خوغه مسولیت چې د نظام تمون غړ په غاړه کړل لغید په جګه आवाज بونې و چې موږ انو شو کوله نو زه فکر کوم چې کونړیان کوله چې خپل خاورینا دفاع کی دا ډیر کاله چا وليخ کاله څنګه او تورورې شاره وکړه د مقاومت جبخې د ننګرار او د لغمان هم په کونړ کې وي تو لمر کو نه رنده خلکو قرباني شوی د خو افسوس دار چې س کابینه کې و کو نه نشته چې دا आवाज ورسې متاسفانه و سم چې څنګه چې ډاکټر سېو ته اشاره شو مشاور فکر کوم لره وي مشاور څه ته مشاور خو هغه ته چې ځه په بس شیله کښټبني مثال یې په دغه دغه خبرو ته خبر کوم چې کله سړې اذا په بس شغه مشاور شي زه ګورځم تاسو خبر کوم دا وسنه نظام وسم ته د کونړ نور لیډرام پیژانې مونږ چې د ولسمو نمندګانو مونږ طرزشت نه راکې مونږ پی نه پیژانې پر پرسمه ته هغه چا ګټه داران دي د ولسمو هغه سره ما ملي کېږي زه هم چې وسه ماغه مسولیت چې د کونړ د خلکو ولس ادا کړل د نظام ته نظام خپل مسولیت ادا کوي خو کونړان حاضر دي چې خپل قانون دی پاو کوي مننه کومای شه فقط یو جمله کې وخت برنامه پوره است یو جمله کې مدار مېست چې فلن د افغانستان ب تهدید منافع مل مواج به سرهدات افغانستان تجاز شهم اب منمتفانهفلنتن او دا که باید مخشات پرېدو غروهي منافع غروهي مفادات او دیو ملک په توګه باندې اوس کزه باندې ک سبا افغانستان لنګشي ولکه پاکستان ته خير ورسيږي تا جکيا او ازبکته د او ټول به د ملک په برخه د بیره مننه کوم تاسو ټول چې موږ سره په دې باس کې ګډون وکړم ده. قطر من دوستان یادونه کوم چې موږ غوښته په دې پرونه کې د ملي دفاع وزارت یا هم کورنی چار وزارت یا هم د افغانستان د حکومت په اساس ټول روچې ځین پښتون تاسو جوابونه ورکړي حکومت تاسو فنه چاغوي یو هم با ستاهر نشول تربیه تخ دې پامان